ټول ملګرو ته سلامونه نیک هیلې. مونږه په دې بنیاد باندې لږ انتظار کو چې یعنی څومره کسان چې دي دا زمونږ په دې واتس اپ ګروپ کې دي چې زیات نه زیات کسان راشي یو لایو یو سیشن وشي دا امازون باره کې. زمونږ نن دا سیشن بنیادی طور دی چې مونږ په امازون باندې پیسې څنګه ګټو دا هغې باره کې خبرې کوو. داسې یعنی الجبرا یا فزیکس یا میتھس یا کیمسٹری نه ده چې ګنې په دې باندې خاص خلک پوهیږي. هر کس کولی شي چې یعنی دا ٹریننگ حاصل کړي او په دې کې کار وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې تاسو ته پته ده امازون د دې تیر پینډیمک نه په دې مخ باندې زیات تر په آنلاین بزنس باندې یعنی ډېر زیات وسیع مارکیټ پلیسونه جوړ کړل. ځینې ملکونه داسې وو سره پاکستان افغانستان انډیا چې هغې په دې کې نو شامل اوس هغې ته هم چې کوم دی اپروولز ورکړل چې تاسو راشئ او مونږ سره بزنس وکړئ یعنی خپل پروډکټس په امازون باندې په هر یو مارکیټ پلیس کې چې غواړئ نو خرڅولی شئ تاسو یعنی خپل ای کامرس بزنس بلډ کوي او د دغه د لارې مونږ سره دا اپرچونیټیز پیدا شو یعنی موقع جوړې شوې ډېرې چې هغه خلک چې بزنس کول غواړي نو هغوی بزنس کولی شي او هغه خلک چې بزنس وسکه انویسټمنټ نه وي او هغوی هم وایي چې دې بزنس نه څه نه څه پایده واخلم نو هغوی دپاره داسې قسم هنر په کار دی چې هغه یعنی په دې امازون بزنس باندې ځان پوه کړي او د هغې د لارې د خپل هنر د خرڅ د وجې نه هغه یعنی په ګلوبل مارکیټ کې د ای کامرس په مختلفو حوالو سره کار وکړي یعنی په امازون باندې او هغه کارونو په بدل کې دوی ته پیسې ترلاسه شي. نو دې لپاره دا یو غټه اپرچونیټی ده یعنی دا د مبارکباد خبره را د افغانستان د خلکو لپاره چې افغانستان هم په اپروډ کنټری لیست کې راغلی دی یعنی د افغانستان خلک هم کولی شي چې په امازون باندې په یو مارکیټ پلیس کې خپل یو ای سٹور کولاو کی یعنی ای کامرس سٹور بزنس کولاو کی او دغسې د دې لارې نه یو نوره پایده هم والی ایز اے ورچوئل اسسټنٹ چې کوم خلک وایي چې موږ سره انویسټمنټ نشته او موږ په تش لاس باندې کار کوو نو هغه هم کولی شي چې د دې لارې یعنی پایده واخلي. دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده زموږ لپاره او مایکروویش ټیم چې کوم دی نو دا ګڼي چې په دې وخت کې موږ ته ضرورت دی چې په خپل سوسایټۍ کې داسې هنرمند خلک پیدا کړو چې هغوی د دې انټرنیټ د لارې په ای کامرس ورلد کې په امازون باندې کار وکړي. دغه په خواهش باندې چې موږ دا خواهش لرو چې یعنی موږ په امازون باندې خلک ټرین کو او امازون کې غي بزنس وکي یا امازون کې خپل سرویسز خرڅ کی دا غا کاوش ته زمونږه چې هغه مونږ کړه دي او مونږ وو چې یعنی تاسو دا ټریننګ حاصل کوي په پاکستان کې انډیا کې سریلانکا کې بل خلک لګیا دي نو بیا د افغانستان خلک ولې نه دی اپورچونټی نه یعنی فائدہ اوچته نه کی نو افغانستان خلک هم په تیرو شلو کالو کې ډیر زیات ایجوکیټډ خلک دي ینګ کول چې کوم دی نو هغه ډیر زیات یعنی په کمپیوټر هم پوهیږي په انټرنیټ هم پوهیږي نو هغه د دې لارې نه پیسې پیدا کولی شي او پیسې ګټلی شي ښه په باعزته طریقه په کور کې په ناسته باندې. نو دا امازون بزنس ټریننګ پروګرام دی فرست ټایم ان افغانستان یعنی دا یو غټ اپورچونیټی ده چې د افغانستان د خلکو لپاره مونږه ترلاسه کړی ده او مونږ کوشش کوو چې یعنی په ډیرو حوالو سره یعنی دا خلک ټرین کو په دې لارې باندې او دی دې لارې ته راولو. بعضې خلک به پکې داسې چې هغوی به دا نه مني چې یعنی داسې هم کیږي خو تاسو کتی شئ په پاکستان کې وګورئ په انډیا کې وګورئ تاسو سرچ کوئ په یوټیوب باندې داسې د یعنی جینکۍ دي الکان دي چې هغوی لسم دولسم څوارلسم پورې سبق ویلی دی او یا پکې داسې دي چې هغوی هیڅ سبق هم نه دی ویلی خو هغوی په انګلیش او په کمپیوټر باندې پوهیږي نو بس هغوی دا کار کولی شي او په لکونو روپۍ چې کوم دی د میاشتې د امازون نه ګټي ایز اے ورچوئل اسسټنټ. دا زموږ پروګرام دی انشاءالله مخکې دې پروګرام باره کې به خبرې کوو
نو مخکزو امازون څه شی دی؟ لومبۍ خبره خو دا ده، امازون باره کې دا خبره ده چې بای امازون چې کم دی، د دنیا لارجست ای کامرس پلیټفارم دی، د ټول نه غټ. په دې باندې څه کوي؟ امازون په ریټیل بزنس کوي. څنګه چې تاسو ګورئ په بازار کې دوه قسمه بزنسونه، یو ریټیل بزنس او یو هولسیل یا ډیسټریبیوټری. ډیسټریبیوټر هولسیلر چې دی غټ بزنس کوي، پرچون دکان چې وته مونږ وو یا ریټیلر وته مونږ وو، هغه یو سیس خرڅوي. نو دلته کې امازون هم مونږ ته دا اپرچونیټی راکوي چې تاسو راشئ بای، په دې کې انویسټمنټ وکړئ، په دې کې خپل سروسز ورکړئ. او په امازون باندې انډیویجوالز هم بزنس کولی شي او بزنسز پہ هم بزنس کولی شي. یعنی دا داسې ویب سایټس دي چې یعنی هر سړی کولی شي چې که انډیویجولي یا دی بزنس وي، نو دی پکې بزنس کولی شي. او په لکونو بزنسونه په امازون باندې روان دي په یو یو مارکیټ کې. نو دا هغې بزنسونو چلولو لپاره هم خلک پکار دي. یعنی هر یو بزنسمین د امازون په بزنس کولو نه پوهیږي، خپله هغه ځان ته خلک هایر کوي، ورچوال اسسټنټ ځان ته هایر کوي، په پاکستان کې، په انډیا کې، په افغانستان کې، په ترکی کې، په جرمنی کې، واټ ایور کم کم ملکونو کې چې دا خلک یعنی ټرین موجود دي، او غي داسې ادارې جوړې کړي، ایجنسی جوړ کړي، ګروپس جوړ کړي خپل، یا انډیویجولي د کور نه کار کوي، نو غي د دې نه پیدا چتول شي. هډ کوارټر د دې واشنگټن ډی سی کې، څنګه تاسو ته په جيب بزوز د دې مالک ته سی ای او دی، او د ډیر غټ بزنس مین دی. اوس په ورلد کې دی په دویم نمبر باندې دی. په 2019 کې د دې چې کم دی 340 بلین ډالر د دې سیلز، او په 2021 کې د دې چې کم دی 322 بلین ډالر د دې سیلو شو. او یعنی دای په بر روان دي او مستقل په برزینو چې کم مارکیټ کې سوره خلک بزنس کوي، نو دوره پکې نور اپورتونټیز هم په دې تاسو پوهیږي. عام بازارونو کې هم داسي، یعنی کم بازار کې چې کم دکانونه یعنی مارکیټونه ښه چلیږي، نو هغه کې د دکانونو کرایې هم اوچتي، هغه کې چې کم خلک کارونه کوي دا هغه یعنی هغه ویجز ډیلی ویجز نه مزدوري هم هغه هم سیوایي. او چې کم مارکیټونو کې کار نه، نو هغه یعنی د هر لحاظ سره هغه کې کم خرڅ کیږي، کم مزدوري خلکو ته ملاويږي، او کم بزنس پکې کیږي. چونکه امازون مارکیټ پلیسز دي په دنیا کې، تاسو دا چارت وی نه، په دې چارت کې تاسو وګورئ، په دې کې ټول لغټ مارکیټ شته د یونایټیډ سٹیټ ته. دیر ټول امازون چې کم ده 66% یعنی بزنس په صرف په یونایټیډ سٹیټ کې کیږي، او ټول نه زیات بزنس یعنی ټول نه زیات سیلرز په یونایټیډ سٹیټس کې دي، ټول نه زیات کسٹمر په یونایټیډ سٹیټس کې دي، او ټول نه زیات ورچوال اسسټنټس هم چې کوم خلک خپل سروسز ورکوي هغه یونایټیډ سٹیټ کې ورکوي. د دې نه علاوه جرمنی ده، جرمنی کې هم چې کوم دی نو 11% ته، او جاپان کې 8% ته، 7% ته، او داسې 8% د نورو ملکونو یو کې وغیرہ او ریسټ آف دا ورلد چې کوم دی نو دا 7% دی. نو دا داسې یعنی هغه خاکه تاسو ته پیش کوم چې دی مارکیټ کې سور اپورچونیټی ده. دا اپورچونیټی به سو کول کوي هغه خلک پیول کوي چې هغه په دې بزنس پوهیږي، او دویم به هغه خلک کول کوي چې یعنی هغه څنګه سکلی وخت ورکوي، انټرنیټ ولري، آنلاین کینی او دې ته کار وکړي، نو هغه خلک پی چې کوم دی نو اویل کوي. نو دې کې تاسو وګورئ دا چارټ هم د هغې یعنی یو ډیټیل چارټ دی چې د هر ملک کم کم حساب دی. نو دا 17 مارکیټ پلیسز دي، او په دې کې ټول خلک لګیا دي او سیلنګ کوي. دغسې مونږ کولی شو چې یعنی په هر یو مارکیټ کې ځان له خپل پروډکټ هم لانچ کړو. د افغانستان نوم اپروډ سیلر کنټریز کې راغلی دی. دغسې تاسو کولی شئ د دې لارې نه، خو د دې نه مخکې چې تاسو دا کار سټارټ کوي، دې لپاره مخکې نه پوه پکار ده. او د دې لپاره مونږ دا ویبینار کوو، دا پروګرام مونږ لانچ کړی دی چې یعنی خلکو ته دا پته ولګي چې بای امازون کې کار څنګه کیږي. نو دا خو مونږ یو جنرل اوور ویو خو، صرف د دې کیپیسټی خو، یعنی چې څومره دې کې کیپیسټی ده، په دې کې خلک کار کولی شي، چې دا دوره بزنس پکې چلیږي، نو یقینا چې دې ورک فورس هم پکار دی. هغه ورک فورس څوک دی؟ هغه دا ټرین خلک دي چې یعنی هغوی په دې بزنسونو پوئیږي او هغه دا بزنس کوي. بیا په امازون کې مونږ سره درې بزنس ماډلز دي. یو ته مونږ پرایویټ لیبل وو، یو ته هول سیل وو، یو ته ډراپ شپینګ وو. پرایویټ لیبل چې کوم دی، سمپل یو داسې بزنس دی چې ته خپل برینډ ډیولپ کړي. مثلا
ایڈیڈاس دے نائکی دے پیپسی دے دا یو برینڈ دے چا ڈیولپ کړل دے اوس خرسی کی ټول خلک پیژن یعنی دا ہائی سیل لے او ہائی مارجن سره خرسی دویم چې کم دے ہول سیل بزنس دے هغه بزنس دے چې یعنی هغه ته یو برینڈ نه مال اخلي او بیا خرسی یعنی مثال بدا والو چې مونږ د سافټ ڈرنکس یو دکان چول دے او هغه کې مونږ کوک پیپسی او یعنی مختلف برینڈز خرسو نو دا لازم ده چې پیپسی ته خرسی پیپسی برینڈ نه پرایویټ لیبل نه بیا اخلي دا داسې غو نه ماډل لے او دا غسه ڈراپ شپنگ دی ڈراپ شپنگ دی کی دریم نمبر ماڈل لے چې پاره کی مونږ سکا انویسټمنٹ سومنی او مونږ سکو مونږ یو ځای کی یو پلیټ فارم د ای کامرس پلیټ فارم باندې مونږ یو بایر اکاؤنٹ کلاو کړی دی او په بل پلیټ فارم باندې مونږ سیلر اکاؤنٹ کلاو کړی مثلا په امازون باندې مونږ بایر اکاؤنٹ کلاو کړی دی او مونږ چې کوم نه په سیمز کلب باندې په ای بی باندې یا واټ ایور چې بل شو کوم هول سیلر دی غسه کوم بایر اکاؤنٹ کلاو کړی دی چې کله مونږ ته په امازون باندې آرډر راشي آن ټایم مونږ سره دوره پیسې په کار دي که هغه پروډکټ د $100 وي $100 په کار دي که د 200 وي که 500 وي که د 100 وي هغه عمره اماؤنټ مونږ سره په کار دي دغه ټایم کې مونږ هغه آرډر والو هغه آرډر چې کوم دی نو خپل بایر اکاؤنٹ باندې ورکو هغه هول سیلر ته دا پروډکټ مونږ ته تراکا خو شپ یې کزما کسٹمر ته نو دې کې دوره بزنس یعنی دا یو سمپل ماڈل دے دی کہ دور انویسٹمنٹ ته ضرورت نشته خو دی کہ مارجن هم کمی چونکہ ان ٹائم مونږ صرف یو پرچیز کو یو یونٹ پرچیز کو دا درې قسم ماڈلز دی دا مونږ په دی ورچوال اسسٹنٹ ٹریننگ کې ڈسکس کو او په دی باندې چې یو سړی ٹرین شي نو هغه کولای شي چې یا خو ځان خپل بزنس لانچ کی یا خپل یو یار دوست رشتہ دار چې کم یورپ کې اکثر تاسو ډیر خلک د افغانستان چې کوم دین او هغه په یورپ کې دي په امریکا کې دي په نورو ځایونو کې دي نو هغه کولای شي چې هغه خلکو باندې یعنی یو بزنس سٹارټ کی او هغه له بزنس چلے هغه ته هم پایده ده ته هم پایده ده نو دا سی هول سیل بزنس ته ډراپ شپینګ دی نو دا مونږ کولای شو چې یعنی دا زده کو نو اله به کو دا یو بزنس یعنی ټریننګ دی دا بزنس ټریننګ دی خو دې بزنس ٹریننگ کې بیا مونږ وو چې د امازون باندې سیزونونه څنګه خرڅیږي نو دې دوه لارې دي د سیزونو د خرڅولو دا جنرال اوور ویو تاسو در کوم چې په دې کې مونږ دا ډسکس کوو بیا ډیټیل کې ٹریننگ کې چې یعنی ایف بی ایم څه ته وایي او ایف بی اے څه ته وایي یو دی فولفیلډ بای مرچنټ او یو دی فولفیلډ بای امازون فولفیلډ بای مرچنټ ایف بی ایم چې ته وایي ایف بی ایم هغه طریقه ده چې په دې باندې کله مونږ یو پروډکټ چې کوم دی امازون باندې لسٹ کو امازون باندې سٹور کې ولګو یعنی خلکو ته ښکارا کو چې بای دا زما پروډکټ دی تاسو ښکاری خلکو ته چې کله ښکاری او غی په آرډر ورکی مونږ ته دا پروډکټ ما ته راولېګا ما واغست نو ما امازون دا غنه پیسې واخلی او زما اکاونټ ته راشي او زسو کوم زدا پروډکټ په خپل راوالم پک پک کوم او کوریر ته والا کوم چې دا زما دی کسٹمر ته ورسو د دې یعنی څنګه د نوم نه ظاهره ده فولفیل بای مرچنټ یعنی هغه آرډر چې کوم دی هغه سوق فولفیل کوي هغه مرچنټ کوي دویم طریقه چې دا هغه دی فولفیل بای امازون دا یو ډیر بهترین ماډل دی په دې کې مونږ څه کوو په دې کې مونږ خپل ټول انوینټری خپل یعنی پروډکټس سورج دي هغه مونږ اولیګو د امازون ویئر هاوس ته که زمونږ ویئر هاوس مثلا مونږ سیلینګ کوو په یو ایس کې نو مونږ ته امازون یو ایس کې ویئر هاوس راکی کوم استرالیا کې کوو استرالیا کې یو کې کې یا واټ ایور کوم ملک کې کوو نو الته کې زمونږ دا پروډکټ مونږ په یعنی زردانی 500 دانی 100 دانی 200 دانی چې سور زمونږ انوینټری هغه مونږ ټول ورولېګو الته امازون ویئر هاوس کې پروتي امازون مونږ نه دې سپیسې چارج کوي یعنی هغه وایي چې بای دا ما سره پروتي د دې سپیس فارمز تماله سپیسې راکې او د دې د شپینګ مو مال په سی راکې یعنی ته کو بیا ودی کته لاګین کیږي نه لاګین کیږي یو هفته لس ورځې شل ورځې بعد ته بیا لاګین کیږي خپل اکاونټ ګوري نو تا ته پته لګی چې بای زما سور سٹاک پاتې دی سومره خرچ شوی دی نو دغه ای بی ای ماډل دی چې امازون زمون په بیا پانی زمون آرډرز چې کوم دی فولفیل کوي چې کله آرډر راشي نو دا یو آرټو بزنس دی ډیر بهترین بزنس دی او دی کې پایده ډیره زیاته ده پایده پکې دا ده چې یعنی ته به دا ټول چارجز د امازون د ویئر هاوس دا چارجز د دې شپینګ دا چارج پک پیکینګ دا چارج دا ټول به ته امازون ته ورکې خو دا به تا په خپل پرایس اپ سیل دا پروډکټ چې په 100 روپۍ ته خرڅې هغه کې به تا آلریډي دا انکلوډ کړي هغه کې به شاملې ده
نو په دغه بنیاد باندې تا ته ښه کاپي ګټه هم کوي، او یعنی آرټ او بزنس ته ته سشینه خبرېږي نه، بس ټول کار امازون کوي. نو دا یو ډېر بهترین طریقه ده د بزنس کولو، په ریل ورلد کې داسې مشکله ده. ها نیکسټ چې کوم دی مونږ سره، خو اوس مونږ وایو چې دا څنګه کیږي دا کار، دا یعنی ستاسو د پوهې لپاره دا مونږ ډیټیل کې بیا وو. خو دا زمونږ مونږ یو بزنس رجسٹر کو، بیا یو سیلر اکاؤنٹ کولاو کو په امازون باندې، بیا خپل پروډکټ راوالو په امازون باندې ولګو، یو سٹور آن لائن کولاو کو، ٹھیک شو. بیا دا غینه روس تو خپل انوینټری د امازون ویئر هاوس ته ولېګو، هغه ویئر هاوس کې انوینټری پرتای چې کله مونږ ته اړ راشي امازون چې کم ورکرز دي چې کم باندې مونږ نه امازون پیسې اخلي، امازون وایي چې دا کسان چې دی دی بتاله دا پروډکټ شپ کوي، نو بس دبی کې بند کی او کسٹمر ته ورولېږي او خبر خلاص شي، زموږ پیسې زموږ چې کم دي نو اکاونټ ته راشي او مونږه خو په آرام دا بزنس کولای شو. د دې بزنس فائدہ دا چې په ریئل ورلد کې مونږ سره دورا یعنی مارجنز نی چې کم مونږ سره په آنلاین ورلد کې دي. وای څنګه هغه داسې چې دا اوس یو پروډکټ په علی بابا باندې دا تاسو ویني دا یو پروډکټ دی، وایي چې ته به مانه سل دانې اخلي مینیمم آرډر، یعنی سل یونټ خو به کم از کم علی، ځکه دا هول سیلر دی، ٹھیک ده. او دا پروډکټ چې کم دی دا بس تعالی په دې رینج کې په دې پرایس باندې در کوم، یعنی 599 د شلو ډالرو پورې، نو دا پرایس شه د دې کبیا ته دا یعنی د 200 واخلی نو دا پرایس په دلته نورم کمیږي، دا 500 ډالر نو هم کمیږي، ک 300 واخلی ته 300 والی نو امازون سیلر سی دي دا اکثر چې کم دنو 800 او زر دانی اخلی. دا یو یعنی ما تاسو ته اگزامپل خولو د پاره، دا یو ګارلیک پرس ته یعنی اوګه چې په مې دا کوي، دا یو داسې ډیوایس ته صحیح ده، تاسو په کچن کې مې بي یی د دې متبادل بل سمي، دا داسې یو شیر. او په دې باندې موږ څه کوو، په دې باندې موږ مینولی چې کم دی نو دا اوګه مې د کوو اوس د دلته کې موږ سره دا چې سوره دلته زموږ دا یعنی نمبر سی واقعي نو موږ پرایس په دلته کمیږي، یعنی که سل دانی الو دا پرایس ته او که زر دانی الو نو مے بی چې دا 0.50 سنت وی، یعنی 500 ډالر په ځای باندې دا دی پوزیشن ته ورسی. اوس دلته کې دا یو بل لے. دا هم یو ګارلیک پرس ته، یعنی دا یو مثال لپاره دی، وای معنی مته چې کم دی نو دور علی شل سیټ اب اخلي معنی، ٹھیک شو. اوس دلته دی په 0.10 ډالر باندې مونږ لرا کوي، صحیح ده. استاد زب وزم چې امازون کې دا په سو خرسيږي، د امازون کې خرسيږي دا غړم بیره چې د خرسيږي تقریبا ولس تقریبا 15 سنت کم په 30 ډالر باندې د خرسيږي، اول ته ملاويږي په 15 ډالر فار اگزامپل. نو تاسو سوچو کوي چې دې کې سوره مارجن دی، یعنی کم اس کم دا سړې په دې کې یو 2 ډالر یا 10 ډالر مینیمم دې پکې ګټي، 10 ډالر پکې ګټي د چې انوینټری کما اوسه پورې خرڅه کړی دا. نو موږ ته د ریویوز نه دا پته لګي چې یعنی د 25,200 او شپږ سلويخ یونټ خرڅ کړی، مې بي دې نه سی وای خرڅ کړی ځکه چې ټول خلک ریویو نه ور کوي. نو دا د دې پروډکټ چې کوم دی یو اوور ویو د تخم نه د چې 10 ډالر وګټي، مثال 10 نه دی 15 وګټي او د 25,000 خرڅ کړی، نو زره بولور کوي د دې نه سور راځي، یو لاک او 25,000 ډالر د پدې کې یعنی وګټل. نو دا چې کم سیلر دی پرس کا او دې مونږه هایر کړي پاکستان کې، انډیا کې، افغانستان کې یو یو ورچوال اسسټنٹ هایر کړي، نو دا ورچوال اسسټنٹ چې کم دی د دنه مدرې سوا یا سلور سوا یا میکسیمم چې 500 ډالر بته والی د میاشتې درازي بوله 2-3 غنټې ته کار کوي او کار سره هغه کار دی چې یعنی هغه مونږ تاسو ته د ټریننګ خو چې هغه سره کاری اوس دا د دې کم دا دوره پیسې غټي، یعنی یو نیم لاک ډالر د غټلې دي او د پدې یو نیم لاک ډالر کې دا سورا یعنی ورچوال اسسټنټ ساتلې دي 2-3 پدې دوران کې، او غیلې مثال اړو دا 2000 یا 3000 یا 5000 ډالر ورکړي دي پدې دوره زمانہ کې، نو دا دومره پیسې نه دي، یعنی د لپاره دا
یو ډیر معمولی رقم دی. اوس یو سړی وایي چې دا به مونږ ولې هایر کوي، دا خبره اکثر زمو خلک کوي وایي چې مونږ به ولې هایر کوي. نو دې کې یو بنیادی وجه دا ده چې ستاسو خپل خپلوان به بهر دنیا کې وي، هغې نه تاسو تپوس کوي چې امریکا کې یو سړی دی او هغه سړی چې کم دی نو په امریکا کې عام لیبر دی، یعنی عام مزدور دی چې هغه صرف په یو کار پوهېږي چې دې سامان اوچت کال ته لوډ کا او هلته نه راکوز کړه دلته کېده، دا هغه چې دی نو $2 $10 او $15 پورې دا پر آور د هغه مزدوري ده. اوس چې کله یو ټیکنیکل سړی څوک هایر کوي نو هغه د $1500 نه په بره $50 $100 پورې پر آور هغه اخلي. نو که یو ورچوال اسسټنټ هلته کې څوک هایر کړي نو هغه به د 24 ساعتو د ورځې د کار کم از کم چې $50 ورکوي نو $200 به ورکوي، نو د میاشتې به $6000 ورکوي. نو هغه ته هم دی کې بچت دی، نو یعنی هغه خلکو ته دا بچت دی چې بھائی زموږ کار سره مطلب دی، آن لاین کار دی، یو سړی راله د افغانستان نه کوي که د پاکستان نه کوي که انډیا نه کوي، زموږ هغې سرکار نشته. نو دا یو په دې سوچ پانی دا پروګرام ډېر بیسټ پروګرام دی او دې کې خلک پیسې ګټي. ځکه چې دا هم د دی یو لسټنګ دی، بل د دا کې پروډکټ یو بل سټور دی چې دی هم خرڅوي، ٹھیک ده، او دی په دغه باندې خرڅوي په $6 باندې خرڅوي، ٹھیک شو، او په دې دکان باندې د 16 سیل کړی دی، د په دې دکان باندې سیل کړی دی 2000 څه د پاسه 2000 یا څه کم 23000 سیل کړی دی، ٹھیک شو. ځکه چې دا یو بل هغه تاسو ته چې ما مخکې وښو دا هم یو بل سیلر دی چې دی هم دا خرڅوي په $10 باندې، د هم خرڅ کیږي نو یعنی دی هم ګټي او دته ملاویږي په 0.10 سینټ باندې، یعنی 0.10 باندې ملاویږي او دی په لس باندې خرڅوي، په $10 باندې خرڅوي. نو تاسو سوچ کولی شئ چې ډېر څومره پیسې ګټي. نو دا کسې مونږ کولی شو چې یعنی په دې باندې په دې بزنس ځان پوه کړو او دې کې مونږ کار وکړو. دلته د دې کس دا لسټنګ زه تاسو ته خیمه، دلته تاسو ته پته ده چې په امریکا کې په دې ګارلیک پرس باندې یعنی څومره خلک سرچ کوي، یعنی لټون څومره کوي په امازون باندې، دومره خلک کوي، یعنی درې سوه شپکم سلور سو خلک چې کم دی روزانه منتلی په دې باندې سرچ کوي، یو میاشت کې په دې باندې دوره سرچ کوي، دا د سرچ والیوم دی، یعنی دوره خلک دا پروډکټ لټوي. او دا پروډکټ وګوره چې کم خرڅیږي، نو تاسو د ریوینیو ته وګورئ چې 2,40,000 څه د پاسه د چې کم دی په یو میاشت کې دوره مال خرڅ کړی دی. اوس دې دا سړی چې ورچوال اسسټنټ هایر کوي نو دته به څه مسله، یعنی کاغاړو $1,500 دله ورکوي ورچوال اسسټنټ لا، یا یو $1,000 ورکوي، نو دی خو $1,000 ګټي، یعنی ریوینیو دوره ده. نو په دې ریوینیو کې به د ایس چینی نو کم از کم دی به $1,00,000 یا څه د پاسه $1,00,000 به دی منتلی یعنی ګټه کوي. نو دا یعنی داسې یو ماډل دی چې په دې کې ډېرې زیاتې ګټې دي او خلک دا سوچ کوي چې یعنی دا اول خو مونږ دا فکر کوو چې بھائی دا به کیږي څنګه، زه افغانستان کې ناست یم، پاکستان کې ناست، زما بزنس په امریکا کې کیږي، نو دا به څنګه کیږي. دې باندې ځان پوه کولی بیسیکلی دا زموږ مقصد دا دی چې یعنی خلک وکړی شي چې یعنی په دې سیستم ځان پوه کړي، سروسز ورکړي او یا خپل خپلوانو لا یا ځان لکه پیسې ورسره دومره وي چې هغه ځان له یو بزنس سټارټ کړي. نو دا زمونږ بنیاد د دې ټریننګ پروګرام مونږ په دې مقصد لګیا یو چې یعنی خلکو ته دا ټریننګ ملاو شي. امازون ورچوال اسسټنټ څه شی دی د دې باره کې اوس یو څو خبرې کوو. امازون ورچوال اسسټنټ هغه کس دی چې دی به سپورټ سرویسز ورکوي، یعنی دی په دې بزنس پوهېږي او چې چا بزنس دی نو هغه به چلوي. تاسو به کتلي په مختلفو بزنسونو کې د هغې متعلقه خلک چې کوم دی نو په دوکانونو کې ناست دي یا په دفترونو کې ناست دي، هغه دفتر کې مثلا هغه کنسټرکشن کمپنی ده کې یو اکاؤنټنټ ناست دی، هغه په اکاؤنټس پوهېږي. یو فارمیسی ده یعنی دوایانو دکان دی، په هغې کې یو فارماسسټ یا هغه کس ناست دی چې هغه فارمیسی کې وخت تیر کړی، یعنی په هغه سسټم باندې پوه دی. د کسې مونږ سره دلته امازون ورچوال اسسټنټ دی چې هغه کس دی چې هغه په امازون بزنس پوهېږي، هغه بزنس رن کولی شي، که خپل بزنس هم رن کولی شي او که د چای په تنخواه باندې یعنی هغه د سیلری الی یا د پرسنټیج الی هغه هم رن کولی شي. دی په یو ریموټ لوکیشن باندې ناست دي او پیسې ګټي او هغه سړي هم پیسې ګټي، یعنی که زما بزنس یو مال یو ورچوال اسسټنټ کار کوي او هغه په بل ملک کې ناست دي یا په بل ښار کې ناست دي
نو هغه کولی شي زما بزنس رن کړي، مال هم پیسې وګټي او زه بیا غلا څه پرسنټیج ورکوم یا بولا سیلری ورکوم. نو دا امازون ورچوال اسسټنټ دی. او تاسو ته کېدای شي چې د دې څه ناڅه معلومات وي په پاکستان کې، انډیا کې، فلپائن کې، سریلنکا کې، امریکا کې، یو کے کې او آسٹریلیا، داسې دي ټول یورپ ملکونو کې د دې امازون دا ٹریننگس چې دي نو دا ډېر قیمتي ٹریننگس دي. یعنی هغه ډېر زیاتې پیسې چارج کوي. ګین تاسو په نیٹ باندې لټونو کوي، دې پسې سرچ کوي په ګوګل کې وګورئ چې په پاکستان کې 1,000,000 روپۍ کالدار اخلي د دې ٹریننگ. دغسې $300-$300 باندې خلکو ویډیوز جوړ کړي دي او خرڅوي. او دغسې تاسو به کتلی چې په امریکا کې $1,000 اخلي د دې ٹریننگ او هغه چې کوم دی نو څه کوي، بس صرف دا ٹریننگ ورکوي، باقي بیا سړی خپله خوښه ده چې کوم ټایپ بزنس کوي، پرایویټ لیبل کوي، هول سیل کوي. دا موږ ډېر په کم، یعنی په دې خیال باندې کړی دی چې دومره کم پیس موږ اخلو چې دلته کې خلک آماده شي دې ته، چې یعنی مطلب دا دی دا سیستم زده کړي او ځان ته سلار پیدا کی او خلق یعنی په مخ کې لاړ شي. نو دا غیر خاطره موږ دا سیستم جوړ کړی. دا ورچوال اسسټنټ چې دی، دی بس سرویسز ورکوي. هغه سرویسز زه تاسو ته خیمه، دا دی دی به د سیلر سینټرل اکاونټ مینج کوي. یعنی کم اکاونټ کې چې دا بزنس اکچولی کیږي دا هغه به مینج کوي. پروډکټ هانټینګ به کوي، پروډکټ لسټنګ به کوي، لسټنګ اپټمایزیشن، لانچنګ، رینکینګ، کی ورډ ریسرچ، کمپیټیټر انالیسس به کوي، ریویو مینجمنٹ بائی پی پی سی بکئی. نو دا ټول کارونه دي چې دا به دی کوي. دغه سی ایمیج ډیزاینینګ بکئی، اے پلس کنټینټ مینیجر او کوپن پروموشن چې کوم دی، ایف بی ایم آرڈرز مینجمنٹ بکئی، کریئټنګ ایف بی اے شپمنٹ بکئی. دا ټول سیزونه موږ دی کورس کې خو. دا سی کسٹمر سروس سپورټ چې کوم دی هم پکې راځي. کسٹمر سروس تاسو به پیژنئ هم، ځکه چې عام طور باندې موږ زرا د کسٹمر سروس ډیر زیات یعنی تعلق راځي په عام ژوند کې. څنګه تاسو کې یو شپاخانې ته لړ شئ، هلته یو انفارمیشن ډیسک لګېدلې یي کې کسان ناست دي او غي تاسو ته یعنی انفارمیشن درکوي. یعنی تاسو که هلته نمبر اغستئ په ټایم باندې تاسو ته کال کوي چې بھائی ستا په دې ټایم باندې ډاکټر راځي او ته هغه ته یعنی معائنې ل راځي. دا کسٹمر سروس دی. دکه چې تاسو به کتلی په یعنی ټیلیکام سیکٹر کې چې کوم ځای موبایل فونز موږ یوز کوو نن سبا، نو موږ ته کال وشي و یاره ته دا پیکیج والا، دا پیکیج والا، دا موږ سره دا پیکیج دی، دا پیکیج دی، تاسو سی شو خو نشته. دا نو دا کسٹمر سپورټ دی. دا کشه په امازون کې هم دی. امازون نه چې کوم خلک پروډکټس علي، یعنی دا امازون چې کوم بایرز دي نو هغه ټول دا سپورټ غواړي. دا وی ایچ دی، دا سپورټ هم ورکوي تھرو ایمیلز، ورکوي تھرو واٹس اپ چیٹس یا میسنجر، واٹ ایور دا میڈیم چې موجودی کم هغه با دی یوز کوي او هغه باندې باندې هغه سره سپورټ سرویس ورکوي. دا ټول کارونه به یو ورچوال اسسټنټ کوي یا سم هاو، یعنی هغه ډیپینډ کوي په هغه ټایم باندې چې دی کم کم کارونه کوي. بهر حال زموږ د ټریننګ سره دا موږ دی کې یعنی ټولز زده کوو. ها بیا زه شیر امازون، امازون چې کوم دی نو تاسو کته شي چې په امازون کې یعنی ایز اے تاسو د ورچوال اسسټنټ په تور باندې ځان ته یو کیریئر جوړ کړئ. ٹھیک شو، په دې کیریئر کې امازون چې کوم دی نو مونږ ته سره کوي. امازون مونږ ته وایي چې بھائی تر ازه او زما پلیټ فارم باندې کار کو، دا دومره سیلرز چې موجود دي نو دا تاسو ته ما یو رپلی اسٹیمیٹ لگول ہے چې امازون ورچوال اسسٹنٹ کین ارن $400، یعنی $400 د یو کلائنٹ نه غسته شي ته. او دا بیا ستا کیپیسټی ده، یعنی ته سوره ډیر ټایم ورکه کار کول شي نو هغه حساب سره ته دا پلس کو، پلس 400 پلس 400 او پلس 400. او دا سه خلک دي چې دلته کې مونږه دا سه ان لائن ایجنسیز دي، تاسو وګورئ په نت باندې وګورئ بل خلک پتا ستا ملاوي شي. دا خبره یعنی دا زندگی چې موږ اوس یې وایي خبرې کوو، تاسو په نت باندې وګورئ، فایور باندې، اپورک باندې وګورئ، باقاعده خلک ناشتي، فیسبوک باندې ناشتي، لینکډین باندې ناشتي، او هغه څه کوي د دغه لارو نه هغه چې کوم د کلاینټ سره خبرې کوي. کلاینټ ته وایي چې بای راشه دا امازون باندې دا کار د لکوما، سورسینګ د لکوما، هانټینګ د لکوما، کیورډ ریسرچ د لکوما، او موږ سره باقاعده ټیم دی.
نو هغه ټیم سی یو کس په یعنی په کابل کې ناشته بل په غزنی کې ناشته بل په کندهار کې ناشته سرور پینځه ملګری دی هغه آن لائن خپل کار چلی بس یو ایجنسی ونه شي شکل ورکړه دی یعنی یو گروپ شکل کې کار کوي او غي دا خپل کلاینټ نه پیسې اخلي نو دا یو ډیر زبردست اپورچونیټی ده تاسو کولای شئ چې نه دی کې کار وکړي ها بیا سری بیا موږ سره امازون چې کوم دی د دې کورس آؤٹ لائن یعنی هغه سیزونه په امازون کې چې کوم موست فریکوئنټلی یوز کیږي او هغه ضرورتي هغه موږ سره دا دی چې تاسو کته شئ چې په دې کې موږ به دا کوو یعنی د ټریننګ کنټینټ دار انټروډکشن ٹو ای کامرس څه شی دی امازون بزنس ماډل به سټڈی کوو پرائیویټ لیبل څه شی دی هول سیل څه شی دی بی اے بی ایم څه شی دی پروډکټ هانټنګ یا پروډکټ ریسرچ دا څه شی دی کی ورډ ریسرچ څه شی دی کمپیوټر انالیسس او پروډکټ سورسینګ یعنی دا سورسینګ څه ته وایي دا څنګه کیږي چاینا نه به سامان څنګه راغواړي سپلایر به څنګه سلیکټ کړي دا ټولې خبرې په هغې کې دي دغه سه پروډکټ لیستینګ لیستینګ دی ته وایي چې دا ته دکان سجاوې یعنی آن لائن کوم دکان دی هغه ته سجاوې څنګه سجاوې هغې لپاره ټول کار کول دي کنټینټ رائټینګ دی لانچینګ رینکینګ دی می ټو لیستینګ څه ته وایي دا نو دا ټول سیزونه چې کوم دي دا به مونږ د دې کورس کې یعنی زده کوو او دا به پریکټیکلی بیا زمونږ په کار راځي چې کله مونږ کار کوو خپل کوو یا پردې کوو یا د ورچوئل اسسټنټ سرویسز ورکو دا به زمونږ په کار راځي ها بیا یو سړی وایي چې بھائی زبر کار څنګه کوم د دې لپاره دا پلیټ فارمز دي یا ویب سایټس دي چې هغه کې فایور دی فریلانسر دی اپ ورک دی نمونه به تاسو اوریدلی په دې سایټس په ترو باندې موږ زو او خپل کلاینټ را پیدا کوو آرډر اخلو کار اخلو او کار کوو کور کې وته ورکو بیا دا زمونږ هغه لار ده چې فریلانسینګ پې موږ کولی شو ٹھیک شو د دې نه علاوه موږ سره یو بل لار ده چې دا سوشل میډیا چې کوم ګروپ ته یعنی هغه کې انستګرام دی فیسبوک دی واتس اپ ټوئیټر دی لینکډین دی او پینټرست وغیرہ نو دا د دې لارونه هم مونږه ځان ته کار پیدا کولای شو نو دا به موږ دې کورس کې د دې باره کې هم خبره کوو چې تاسو په دې کې څنګه کار پیدا کوی بیا وایي یو سړی چې بھائی دا پیسې به څنګه چل کوو نو پیسې به داسې کوو چې کله پیسې مونږ پیدا کوو نو مونږ سره بیا دا لار ده چې ایز ا ورچوئل اسسټنټ زه کار کوم نو ماته خو به دا پیسې په منیګرام باندې ویسټرن یونین باندې ماته ملاو شي او که فار ایگزامپل زه په دا دې نه مخکې چې کوم مونږه پلیټ فارمز وکتل فایور اپ ورک وغیرہ نو هغه کوم نو ما سره پاینیرز ته ټرانسفر وایز ته هغه ته هم زه خپل پیسې را لګل شم که پرس کزو ما چې نه زه بزنس کوم چې پرس کزو ای زه یو سړی وای بزنس کوم یعنی ما خپل اکاؤنٹ کولاو کو یو ایس کې می کولاو کو یو ایس یو کے کې می کولاو کو آسٹریلیا کې می کولاو کو دوبئی کې سعودي عرب کې امازون باندې اکاؤنٹ کولاو کو پی سی وسنګ راځي دا پی سی په دې طریقه راځي دا چې کوم دی پینیر اکاؤنٹ ته ٹرانسفر وایز دی پے پال لے او د دې پے پال هو مې بی افغانستان کې نشته او دا سي زمونږ افغانستان انټرنیشنل بینک چې کوم دی بیسیکلی زمونږ باغې کې اکاؤنٹ یو دا اکاؤنٹ په موږ دې سره لینک کوو او د دې اکاؤنٹ په مدد سره زمونږ پیسې زمونږ اکاؤنٹ ته راتلی شي چې کوم موږ بزنس وکړو په امازون باندې ٹھیک شو نو دا غلارې چې وسړې وای چې پیسې وسنګ راځي افغانستان کې ریسنټلی چې کوم مسله ده چې وای خلک وای چې پیسې وسنګ راځي اول به بینک ته راځي بیا موږ لرا کوي نو دې کې دا منیګرام او ویسترن یونین چې کوم دی دا په اسانتیا باندې موږ یوز کولای شو چې نو وسړې وړي ویدن سیکنډز تا پیسې چې کوم دی نو ستا کوټ ته را رسیدي شي نو دا موږ سره غلارې خا بیا چې کوم دی ورک آن لائن از امازون ورچوئل اسسټنٹ آر بلڈ یور ای سٹور یعنی یا خو ته کولای شي د دې ټریننګ نه پس چې چاته سرویسز ورکي او کنه ته واشه ز خپل بزنس کوم ته خپل بزنس هم کولای شي یو ای سٹور جوړ کا هغه ای سٹور باندې ته چې کم نه هول سیل کې یعنی امازون باندې هول سیل کې ڈراپ شپینګ کې پی او یا پی پرائیویټ لیبل کې هغه ډیپند کوي ستا په بجټ باندې او ستا په بزنس پلان باندې یا ستا سب پلان دی هغه مطابق پته په دې باندې کار کوي ها لرن اینڈ ارن آن لائن دا زموږ موټو دا یعنی تاسو زده کوي آن لائن او بیا په هغه باندې پیسې آن لائن وګټئ
دغه سي د دې ټریننګ مور چې دی هغه زمونږ آنلاین چون کې زوم باندې مونږ دا سیشنز کوو ټیک ته نو تاسو به په زوم باندې دې سیشنز اخلي او د زوم نه بعد تاسو کولای شئ چې یعنی په بل ټایم باندې هم هغه ویډیو دوباره وګورئ بیا وګورئ بیا وګورئ تاسو څه شي شوای شي هغه تاسو په واتس اپ